فاهم كوزا ما بيوش كي ديك انا يو بايمان جاني وي مني بازار كي او دا باشا بي كارسي دم تاس ما سري زامني دا خروج هذا مرا خلق لك انسابك واو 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 يعني دا جبنا دا ما خيال دي دار من نسكري دماغ ونكار بيخري يو دماغ ونكار نوكي يو خبرتكم مردكيا ويم خلق خبكي غمو مون جو تا سمكي او خلام كي مون جو تا سمكي او پر تو سر بسم کی مون جو تا سمكي او سکی سودم کی سودو یم کو زما حکومت تے کنا سرمن نی جو ما خو پیدا کرے گورا ہوئی کرے لو را دی سمو چنا تا شو سر کی پتہ رو جا گیا رو جا وے پچا لگی نا او سودم کی سودم کی چھ بابا مے کرو جی دا مسلمانان سره سونه لري کی خبري دا سلو شی په پنځیش ورکړي او زمون په پاکستان کې چروجه شي یا لازم ته وبره پښتنو زو نه بخه او نه بخه دا پنځیش تو شی په سل شي دا سلو شی په سل شي دا انصاف دی ما ته ماته وایې ته حقيقي دا سکنو خبرې مکه بچي کای چې سړی اوس کی نه په خود شي او چنیس کی نه په خود دی په خود دی عندها تكاني دا يقولها تدعو تنا دي دا زعنا لقولي دي فيلا كم دي نجاسا نخنا مشتا نسو قرازي سر كاي ساري اي بازاكي اقرزي تا بوزو كي تا سي كاري كارا لرا نمسو ما خلو دوري كار نكي لا بشي دماتر بندي او سبزي ارسوني اسي تا غونا كي ما خامي بحبو خا او زم او زم تا قولينا نونو خبره خودی باز نه عادت بگر او دار نه رو برو نه روجا خوره خو سوی زمون نه کنه ها خو زه ور بشم ور شزا ور بشم زازا باسا سید زازا باسا باسا روجا دا نو می سره باز دی روجا دا نو سې چلو شو اینجا سې په مزه باندې وای وای پاکه زما تو با په یو زیګارا تو با می له خدای پاکه دې مسلمان دو خدای مو پاتې کای مو باس نه پکې سوتیسم راوړی دی په یو نیم سر یم څوک نه دی څنګه په یو نیم سر خرڅې تاسو کې دقه چل دی که نه یي بیچاره په منډۍ کې وته واله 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 او چې په ویلي نه بیا دلته په حساب کتاب هم نه پوهېږي چې په څو مانې خرڅ کړي دا راته ووایه که نه چې په 130 ته خرڅې په څو په 140 به خرڅ لس روپۍ دا خدای بنده ته چې لس روپۍ ګټه کې که نه نو ته بره دوکان کرې ځکه مې ورکې پوه شولې اغه دا غل به ټیکس تا کم تر په ورکه نور خپل خرچي به بغیر کم تر په برابر داسې چل کنه چې په 130 تا ته پروت لري نه په 450 ته خرڅوا ته ما ته وګوره ما ته چرګوټي نه ری چرګوټي مال په 400 راکی او په 1000 خرڅو زه دومره دومره ظالم نه ما 130 شیز به په سره نیم ځای خرڅو ما دا د لوټ مار میاشه د لوټ مارا ضرورا پل پاکستان دی سو کم تپوس نه کوي کوا زار ته کوا وین دی لوټ مار میاشه خو دا ته نه وای دی لوټ مار میاشه دا لوټ مار میاشه د ځکه وای چې ختمونه په کې وکړ او دی وری ذات راوي وکړ نه پنی نه وکړ ذکر نه وکړ آ سبقونه وای آ واو دا څه چلې کنا چې بیا رم د قسقا ټماټر تکینا صحیح خبره ته کوي تروخی کولی ونی یا ظالم تا پوس بختنی والا سوکنیش تا خرسوا خلکو گی تگی هر سو تا بلا بلا ورزو پی بزگاری کلی زان دا هر چا ظالم دا زان ریت لگولی دی تا تا پتشتا زما قجوری با مصر رو رسی تا گو رسی زی سو نریت لگو ما تی چر پا سو خرزه چر خوزا پازار روپه پازار بای شپک سو روپه پا یو کلو که گرتم آتا زما قجوری چی زیاد تر دو سو روپو کلو وی کنه او تا زی پا پنج سو لگم دو سو روپه گرتا شوا چکه په 500 وی او ته په زورو لګم 500 غټه شو بس ټیک تا ریټونه باندې کته کوي دا به ټماټر په سرونی بي سو ما ها پر ریټ په نشار مې ریټ په بالکل نشار مې او ټیمپر په دوه دین ځو خرڅو ما څو کم ته پوس کول والا نشته خرڅوا اې دا مې په پاکستان کې چې کم تر به خو ها وا ما دا سیشن لګنا چې زه ورزم ما زه په ګاډې لا ورزم ما قجوري باندې کیدی ان شاء الله چې شاګرد به مې راغلی هغه به له ګولي ها وا بس تم ورځ هم ورځم خو چې خبره چا څه کې کنه دې خو نه لا بریت لك پورته کړه چې لا خبره یې سفاره وځي یو مسلمان په دې بریت خو میله ځل عزت جوړ دی ها ما ده بده را ده دا څه ګوره دا ځان را ته خسرې جوړ کړې دي نه نه یو وخت لوټي کې داخله بس بس
السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا كيف سنجة؟ سنجة سنجة يا مستاذ. جو كيف تاجي؟ چلتا ہے مہا کر یار ما ورد مری بازار تھا روزہ لا کورے تے لگا سودا یا دکڑے میں لگا سبزی ولا لگا وہ خبر اوا او توبہ خدا اے توبہ تے بازار خبر وکو استاد تو بازار تے ورسی کم کو شروع دی مل ہر سی چی دی ہو گرا خوردو نے بلے سبزی مزدور اوا او ما ایک مشمان بلے پھوٹ رہا اوا دا خبر سین استاد دی بچم رسول کے ما دی غیبانان ولا بلا ور مال را زدا رزق وعدا لا کڑ ظلم وعدا دی مسلمانان کڑا دی پیشو خدے دی پیشو سچ جو سب دی بات ہاں سم سم کرا السلام علیکم ٹماٹر بابلی راجا روز روز ٹماٹر بابلی تانا دے خزانے خزانے السلام علیکم. وعلیکم السلام بخیر یارو نا ٹماٹر کیلو فصول ٹماٹر کیلو فصول نہیں سوا او سی پنو ہر ڈیپر پہ جانی سوا مالا دی خری تے جو گرا خدا دا کھا ہو رے گا دا خود بر کر ہو جڑا مصر پے ایمان ہوا فصول نہیں تو جو ٹماٹر سٹا اے یارا دا سمجھ دے روزہ پہ مان لگے دلی دا ٹول غریبانان خلق تھی دا اللہ دا قہر ہو جائے گا لیکن انصاف پہ سرک کرے مرا دا بھی در تک درخت لگی اے با ما سے بجا کو تو کہ ہنے رڈ کری دا منڈی دا بس ورشا ضرور خپکی گبو پہ منڈی کے تا 120 روپے کیلو در گئی اس تے تا تو خپل لیٹو نہ لگولی مرا او پر خو خلق کو کرنا اے تا نہ یو تا پوس کم دا دی پر خو خرم لگ رہی او تے بدرینی 2 روپے کیلو اے کہ جے خرم لگ گیا نا ہا تا بلا جو جانے میرے خود ما کنا ان دا زموږ د حکومت ته پکار دي کنه ان څه خپل کې له پولي واچي او په دې روټ دره روټ دره کوي اے ګرانا دا مړو دا غریب سړی دی ټو نمبر چې کندې په پټو کې ګوډو نه کوي او په دریم څو روپیا کې روټي پر څه به دلیل څه ورکړه هغه ستې چې دې کې واغې څه کنه دې دې څه ستې ته ځل روان ته دا بابا صحیح نه کنه وعلیکم السلام بیٹی بابا جی جی چھ بوٹی پکا لے خوری شان دارا دو آیا چھ سونے یو کیلو کو دوا کیلو پسو جی کیلو کو پازار روپے تو بنا شبا تو گئی خوب اچھی آمالا خوب دا کم از کم دنیم کیلو دے یار سو جی یار دا ہوا رہا دنیم دا روپو را شیلو دا کم گزارا ہو کا دا خلو جرا کم از کم لا گزارا ہو کا سریا نو رو جائے واسے ستار والی زمان نہ رہی ہو نا دا لا اتو سو رو کوئی تبا دا میت بانیم زرا کرا دا انسان تے یا مشرا پتا جوڑ رو جلے دے دلے دا مونگ دا انتا کل گران را کری سوا کم دا دا نخنامہ را دے لگے دلے دا ریت گران دے نخنامہ کم سریا ارو رمی نا زرا کنا پوانی والی گی نمارا سا پیسے پوانیم زیا کنا بسی سریا دا رو جلے مالی نیولی را سمرخ پل کار کوا کنے شیخ اشکی خمال اکنا بس چل لے کنا چھ روجہ دا پیش ولی او ولدا دا لوٹ مار میاشتا وچ پس طریقے لوٹ کو ایسی خلق لوٹ کوا دا سلو سیس پا پینزہ سا او دا پینزہ سا وغا پا پندرہ چا پا دوہ دا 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 سوکرا ولی السلام علیکم حجی سے علیکم السلام بخیر رونا وایا کارا پا وایا چی کجوری پا سنو دا پا پینزہ سا ودی دا پا وسا ودی او کدا اخلی دا پا پینزہ لسا ودی کلو دا کجو ندیو ندی دا ما پا کوجا کے چکم دی پسل لپے کلو اغشتی دا قانون مطابق ہو ناغو کوجا وکنا کوجا وجی دا کس روجا دا گورا ریٹو نا دیر بار لکا مانگیم چی روڑی یار مانگل کوئی پس نرا کئی موی چی اجیشی نو طول تاری ریو اجیشی او چیراشی دا مکینا و بنلی دا توکین لخ دیتا لا ظالمانو تا سبانی با اللہ پاک جو دست دا گٹو بارانو نتی حقا نیو اللہ دینا کئی او ناس کی تسپین نیو نی دیو او دون ظلم دی شروع کلی دا طول غریبانان خلق دی دا خدای دا قہو دا غضب نو یادی گا گزارا کے ظالمان دا چا بچی بے روزگار دی چا دا بچی پاس پتالون کے پراتی دیو او تا تندی خودی کار تی کن ظالمان دی گورا زر تکو من یو خبر دی قراشا چی نشی اغیستی کنا نو خدا سے تیری گا دا خدای پنا مرا کنو زبدلی او دوقع جوری نو جماعتی لدر کم دو غیر سل شرمی خوزا کنو الحمدللہ الحمدللہ زما وس کیږي یو خدای ته غریبانان خلک تی چې هغه قسم مې د پخدای وی چې ساق سره ډوډۍ خوري د جوارو ډوډۍ خوري وس نه کیږي او دا قجوی وس لګا ځان لګا د خدای ظالما الله دې پاوی باندې رحم وکي بندم غریبانان یار
الله دې باغی باندې رحم وکړي ولا دې پتا باندې عثمان یو قهر را نازل دی زور شزرون ازا زور شزر ګزاره کوي ګزار په ولې کې دوه سوپر پټک بازار کې را باندې چې کم دنونه لګل دا خلک بس وي ما یا راخو ان تاسو لته لا تو وای چې دا سره غشتي وي وي دا سره غشتي وي یا دا خدای مسلمان یا دا خدای مسلمان صرف دنیا به را واغشتا ولی مترو ما چې ګوټي براوالم ما غزالین نه دي ا دکاندار ما یو خره په دې سکو کنه تلو ته بانګو پښتاري دو دونه دونه پری دا قرانګ مې چې پدې وبس کې اوم ارامي ارامي دې نو خبرې ته سنون سو ګوسه ګوټې چې کم دي په زلو په کیلو راتو یا الله توبه خدای ته زبخ کې دا څه کې دا څه کې ته تلم قجول یو قجول به چې کم دي مکه پیدا کوسو کې خلکو قرصول یو دوه سیرا دې کې دوه سیرا قجول یو اے په 1500 په کیلو دا قانون مطابق و نه ځان دې کړه چې دا مسلمان عندي نور سویل نشم یا بخره کو چې دې سګری ولې وای ادي مشن مخلوق ته انت سیر مسلمانان کوم مسلمانان د خاوند لاندې شي بیا غیبان د بوت وکړه درپ ولر دی یو دا د خپل پکا خو پکا زب باندې هسته دیو ګه اسی په شنګول یو خبره کوم دا خاله چې د مو زو داس کی کړه نو بیا زیاتې ولې کی دا الله له دوکا ور کوي نو یو خبره کوم دا ځان له دوکا ور کوي ځان له ایمان انځي په بو ختمه یې یو صلیب یو هغه چې کوم دې سلو میشتم له ګولیو قلبم له ګولیو اے او لو خو له بخپل حق نه ورکې یو وی کمیږي یو بس ما دې خلکو سره بسکه اسی پیمانه وایا په دې بازار کې خو تیار کوبر راغلي دا خلکو خو چې دارو جه مخه لراغلي دا دې خلکو نه خزانی مانان جوړ شي او کنه نو تا ته ما نه وی چې تا بازار ته نوځو بازار کې خو کوبر دی نورو داخله په کم خو دي په دې بازار ته بدی ځان له بچولا دې خوګر سی رولو رولي چې دا قجوري پروري چې دا پروت پروت پروري نه خو دا غشتو نه دي په یو شی په روپې خلکو په زر کړي مرده انصاف دي دا زمينګه دي انا کا غره تر خو دم را روان دي دا چې وښو کنه راځي څنګه ګولا الله دې وسره پیشي امين السلام عليكم وعليكم السلام په خیر دا څه خپل ورکړې خیر خو دې نو تني بازار ته ما یو څه ګټې ما ته څه دړیا مې راوښه دړیا پسو کا خبر نه دونه ګټه په پنګو سو او با خدا توبه بازار نه خو دې ګولې منم تشریح خپکیګه متر هغه یو ورلم خلک وی ساده ګول دې اره ځان نه ساده ګول جوړ کړی ټماټر ته پسلو نیم سو روپے کیلو یا یا ما توبه او ته پته نه کی پیپر خرم نه خوري او په 200 روپے کیلو نه ګن صاحب ته دا څه کار مسلمانان جی خیری وطن شکولې بالکل الله دې وسره پیش سپر ګرو جا امين اورا دې چیزو من بوت دوا کو باقي غوي پیشا خدای پیشا خبره تا کوم د سپر ګرو جا په دې کې به چې کم دې خیر خیګړه کې خلک د ځان نه الله رضا کوي او دا خلک الله خفه کوي دا څه کار دی کنه چې دا خلک الله نه رضا کوي دا خلک الله له دوکه ورکوي بس تو ګټه مو کو ته سم کار چا په دې بچی باندې لاس دی او چې دم زما بچی دی دی به کامیاب یو چا چې وس کیږي تنا یا غریبانو هر کو سړی مدد وکي یاره مرده کیا په ایمان چې باندې دې دا ځکه زما مسلمانانو خوګو ته خورو دا ځکه کې چې یو بسره خېګړو کې تر اوجه زبرګه خېسته میاشته ځان په الله باندې او بخې او یو بل غارې ورکه سوداګانی ورکه جامېګانی ولواله دا تاسو څه کوي هر چا نه دا پکار دی زما خوګو پښتنو چې خلکو سره مینا محبت او ګزبر ګروځه دا ریټونه خې کې او چې کم دینو مې بوچایلا تاسو خیال دي اما دا خیال کنه که دا خلک الله سره مینا کوي نو دې چې کم دینې مسلمانانو سره مینا کوي الله پاک مې چې کم دین جنت ته بوځي انشاء الله